د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف وایي غربي هیوادونه د سوریې په وړاندې هیڅ شواهد نه لري چې د اسد رژیم به په سوریې کې د کیمیاوي وسلو د بریدونو تر شا وي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بندیزونو پرته په سوریې باندې د قوې نه کار اخیستل د نړیوال قوانینو نه کلکه سرغړونه ده. زه یو ځل بیا د دې په خلاف ټینګار کوم، حتی که موږ د دې قانوني اړخونه یوې خواته پرېږدو او اخلاقي اړخ یې وګورو، بهرنۍ مداخله بدې پایلې لري. د برېټانیا حکومت وایي د دوی پوز په سوریه باندې د احتمالي پوځي برید لپاره ممکنه پلانونه طرحه کوي. د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر ویلیام هیک وایي د امنیت شورا د 15 غړو موافقې ته نه رسیدل د سوریې په وړاندې د دوی د اقدام کولو مخه نیولې ده. هغه وایي د غبرګون لپاره پوره یووالی حتمی نه دی. د فرانسې جمهور رئیس فرانسوا هولان وایي د سوریې رژیم لپاره وخت په چټکۍ تیریږي او د هوایی بمبارد احتمال شته. جرمنی بیا د لومړي ځل د پاره وړاندیز کړی چې د قوې د استعمال ملاتړ کوي که چیرې د کیمیاوي وسلو برید تایید شي. د کیمیاوي وسلو کارول به د بشریت په وړاندې یو جنایتي که چیرې دا کار تایید شي، نړیواله ټولنه باید اقدام وکړي او جرمنی به د هغو هیوادونو په جملې کې چې داسې یو مناسب اقدام باندې غور کوي. د ملګرو ملتو عمومي منشي بان کی مون بیا وایي که چیرې له کومې ډلې لخوا د کیمیاوي وسلو استعمال ثابت شو، دا به د نړیوالو قوانینو څخه جدي سرغړونه او ډېر لوی جنایت وي او د بشریت په وړاندې داسې یو جنایت نشي بخلی. ایران نن سه شنبه په سوریې باندې د امریکا او د هغه د ملګرو احتمالي پوځي برید په هکله کلک خبرداری ورکړی. ما به شدت هشدار میدیم. موږ د سوریې په وړاندې د هر ډول پوځي برید په اړه کلک خبرداری ورکو. یقینا دا ډول برید به د سیمې دپاره خطرناکې پایلې ولري. دا کار ناوړې پایلې لري او دا پایلې به یوازې په سوریې کې محدودې پاتې نشي، دا به ټوله سیمه ښکېل کړي. د استرالیا صدر اعظم کیوین رات نن ویل نړۍ نشي کولای په سوریه کې د ملکي خلکو په وړاندې د کیمیاوي وسلو استعمال باندې سترګې پټې کړي. نړیواله ټولنه دې نتیجې ته رسېدلې ده چې کیمیاوي وسلې استعمال شوي دي او په ډېر احتمال د اسد رژیم د دې مسؤل دی. دا به د بشریت په وړاندې جنایت او د نړیوالو قوانینو سرغړونه وي. خو د چین د بهرنیو چارو وزارت په داسې حال کې چې دې کړکېچ ته په محتاطه توګه د سیاسي حل لارې وړاندیز کوي، وایي چین په سوریه کې د کیمیاوي وسلو استعمال په تورونو باندې د ملګرو ملتو د کارپوهانو د خپلواک او معقولې پلټنې ملاتړ کوي. د یادونې وړ ده چې د برېټانیې د صدر اعظم دیوید کامیرون یو ویان نن ویل صدر اعظم کامیرون په دې ښه پوهیږي چې د ضرورت په وخت کې څنګه تصمیم ونیسي. نو د برېټانیې وسلوال پوز به په دې ځان یقیني کړي چې د پوځي اقدام لپاره چمتو اوسي. پرون هم د برېټانیې د بهرنیو چارو وزیر ویلیام هیک په سوریه کې د برېټانیې د هوایي ځواک د احتمالي استعمال د پریکړې نهایي کولو لپاره په خپل پارلمان غږ کړی و. هغه وایي په سوریه کې پوځي ښکېلتیا شاید وروستۍ لاره وي چې د کیمیاوي وسلو د استعمال په صورت کې به عملي شي.